مدني فعالانو په کرکټ بورډ کې د پراخو اصلاحاتو راوستو غوښتنه وکړه. یو شمیر مدني فعالانو د افغانستان د کرکټ اداره کې وروستیو ستونزو او ناسمو پریکړو ته په کتو د دې ادارې له مشره وغوښتل چې له خپلې دندې استعفا ورکړي. پوره رپورټ په همدې تړاو له شرافت مندوزین اورو. په ټولنیزو شبکو کې وروسته له هغه د کرکټ په اړه اندېښنې او نیوکې زیاتې شوې چې د کرکټ بورډ مشر فرحان یوسفزي اصغر افغان یو ځل بیا د ملي لوبډلې د ټولو لوبډلو د مشر په توګه وټاکه. اصغر چې له تیر نړیوال جام مخکې له لوبډل مشرۍ لرې شو او پر ځای ګلبدین نایب وټاکل شو، خو په دې کار سره په ملي لوبډله کې بې اتفاقۍ پیدا شوې. یو شمیر کسانو له ګلبدین سره مخالفت وکړ او په پایله کې په نړیوال جام کې افغانستان ټولې لوبې بایلودې. یو شمیر مدني فعالانو د لیندۍ په 14مه په کابل کې د یوې خبري غونډې پر مهال د کرکټ بورډ د وروستیو پریکړو غندنه او ورسره یې خپل مخالفت څرګند کړ. مدني فعال عبدالوکیل وویل چې په کرکټ کې سیاسي لاسوهنې زیاتې شوې دي، چې له امله یې پر ملي لوبډلې او لوبغاړو ناوړه اغیزه شوې ده. هغه زیاته کړه چې د همدې لاسوهنو او ناسمو پریکړو له امله د رامنځته شویو ستونزو او شخړو له امله د کرکټ بورډ عمومي مشر فرحان یوسفزی باید له خپلې دندې استعفا ورکړي. په ورته وخت کې عبدالوکیل د کرکټ بورډ پر پخواني عمومي رئیس عطیف مشال هم تور پورې کړ چې د کرکټ بورډ په چارو کې لاسوهنه کوي. هغه پر ولسمشر هم نیوکه وکړه چې ناسم کسان د کرکټ ملي ادارې ته په راس کې ټاکلي او له هغه یې وغوښتل چې ژر تر ژره په دې ملي اداره کې اصلاحات راولي. د کرکټ بورډ لخوا د ملي لوبډلې د لوبډل مشر په توګه د اصغر افغان له ټاکل کېدو وروسته پخوانی لوبډل مشر ګلبدین نایب ورسره کلک مخالفت وښود او اعلان یې وکړ چې د هغه په مشرۍ نوره لوبه نه کوي. د ولسمشر ستر سلاکار او د کرکټ ادارې د بورډ غړي ضیاءالحق امرخیل هم د کرکټ بورډ پر مشر فرحان یوسفزي نیوکه وکړه چې له دوی سره له مشورو پرته یې خپل سر پریکړه کړې ده.